د پی ټی ای له طرفه اهم پیغام راغله که تاسو خپل موبایل خرڅوئ یا ستاسو په موبایل کې مسله راشي او تاسو یې مصري له وړئ نو دا ویډیو چې دا ستاسو دپاره لازم ده ځکه ستاسو سره په موبایل ستاسو په موبایل کې مسله هم راتلی شي تاسو یې مصري له هم وړی شئ او ستاسو دا ضرورت هم راتلی شي کېدای شي تاسو خپل زوړ موبایل چې دی دا خرڅوئ نو د دې خبرو خیال چې دی دا به دې کې لازم ساتئ د دې نه مخکې موږ په دې باندې ویډیو کړې ده خو پی ټي ای دوباره دا پوسټ ورکړو نو ما چې ستاسو سره یې شیر کړم چې تاسو په دې باندې پوه او سبا ورځې تاسو ته مسله چې دا هغه تاسو ته جوړه نه شي ستاسو قیمتي ډیټا چې دا د بل لاس ته لاړ نه شي ستاسو چې کوم اکاونټونه دي دا د بل لاس ته چې دی دا لاړ نه شي نو په دې کې هغو لیکلي دي ښه صفا صفا چې کله تاسو موبایل چې دی دا د کوئ دا خرڅوئ نو د هغې نه مخکې یو څو کارونه دي چې هغه تاسو له کول پکار دي که مصري له وړئ هر مصري ګوره اعتباري هم نه اعتباري کس له چې دی شی چې دی دا وړئ ځکه ستاسو قیمتي ډیټا چې دا هغه د دې نه اخیستی شي نو په دې کې لیکلي دي وایي که تاسو موبایل خرڅوئ نو اول نمبر چې دی تاسو خپل موبایل چې دی دا ریسیټ کوئ ریسیټ کوي نو په دې کې اکثر ستاسو ډیټا پرته ستاسو تصویران ویډیوګان د هر سره پراته نو هغه اول نمبر هغه د دې نه مکمل ختموي چې هغه یو ختم کړل نو بیا هلو تاسو موبایل ورکوئ بل دا چې تاسو هغه ریسیټ کړل نو تاسو به داسې چل کوئ چې په هغې باندې به نور تصویران ویډیوګان هر سره چې دي دا به ور واچوئ بیا به یې ریسیټ کوئ بیا به په دغه شانتې فضول نور تصویران ویډیوګان هر سره چې دي دا پکې ور واچوئ بیا به یې ریسیټ کوئ چې دوه درې پیرې یو دغه کار وکړو نو که بیا یو کس تاسو ډیټا ریکور کوي هغه چې د ده د تصویران ویډیوګان نه وکاږم نو زړو ته به هغه نه وررسي کوم له پاسني چې په تاسو ریسیټ کړي هغه ډیټا به راوځي او لاندنۍ ډیټا چې دا به نه راوځي نو یو چې دی دغه کار به سره تاسو لازم کوئ ځکه ځینې داسې نوي دغه اپلیکیشن او سافټویر داسې څیزونه دي چې د هغې په تر باندې ستاسو دغه ډیټا چې دا ریکور کېدی شي دا زه نه یم دا پی ټي ای والا وایي او ستاسو دغه ډیټا چې دا په قسمه قسم طریقو باندې واپسي راوستی شي ځکه ډېر داسې کسان دي چې هغو له دغه طریقې ورځي نو تاسو به د دې نه ځان ساتئ دغه شانتې بیا ستاسو په موبایل کې اکاونټ پراته دی اکثر فیسبوک پروت دی جیمیل ټیک ټاک او یوټیوب قسمه قسم اکاونټونه خو ستاسو په نوم باندې پراته نو هغه غلط ګوره استعمالېدی شي په هغې خلکو ته کنسل کېدی شي په هغې ګستاخانه پوسټونه چې دي دا کېدی شي او لیکلی کېږي و پتا پسې ځکه چې پوسټ پستی دا اکاونټ پستی تصویر به پستا لګېدلی نوم به پستا لیکلی شوی نو د هغې نه تا ته مسله جوړېدی شي اکاونټ چې دی دا لازم ختموئ ځکه موږ له په خپل هم داسې موبایل راغلی دي چې موږ اخیستي دي سیکنډ او په هغې کې د فیسبوک اکاونټ چې دی دا کولاوي نو د دې خاص خیال ساتئ دغه اکاونټونه چې دي دا د دې نه لازم ختموئ چې دغه اکاونټونه دې تاسو ختم کړئ نو بیا ستاسو دغه اکاونټونه چې دي دا بیا دغه چې دی دا بیا هغه کس چې دی واپسي نشي راوستلی دغه شانتې ستاسو په دې موبایل کې اکثر قیمتي ډیټا پرته وي قیمتي ډیټا پرته مثلا لکه ستاسو تصویران اکاونټونه اول نمبر دغه چل کوئ چې موبایل خرڅوئ نو د هغې نه داسې چل وکئ چې هغه ډیټا چې دا بل موبایل ته ور واړوئ یا تاسو ځانه بل موبایل اخیستی نو په هغې کې هغه اکاونټونه هر سره چې دي دا کولاو کوئ ځکه تاسو چې په نوي موبایل کې اکاونټونه کولاو بیا تاسو ته مشکل راځي بیا نه زوړ موبایل ته چې دی وایي هغې ته نوټیفیکیشن لاړو د هغې هغه کوډ وایي قسمه قسم مسلو چې دي هغه بیا تاسو ته راځي نو اول نمبر دا تاسو د ځان سره په لیپټاپ یا په کمپیوټر یا دغه شانتې که ستاسو سره په موبایل په هغې کې کولاو ساتئ که دغه شانتې تصویران او دغه ډیټا نو دا د ځان سره په یو ایس بي او بدي کې چې دغه ډیټا ساتئ چې دغه ډیټا ستاسو سره په هغې کې پرته نو بیا به تاسو ته مسله چې دا به تاسو ته نه راځي دغه شانتې خپل سیم کارت چې دی دا هم د موبایل نه چې دی دا تاسو وکاږئ داسې نه چې ستاسو نه ستاسو سیم کارت چې دی دا په موبایل کې پاتې شي او تاسو دوباره هم رایستی شئ خو په هغې کې هم ستاسو نمبر او هر سره چې دي دا پکې پراته نو ستاسو دغه ډیټا چې دا هم تللی شي ځکه دوکاندار خو بیا دغې ته نه جوړېږي کېدای شي هغې بل کس له ورکړي او ستاسو دغه ډیټا چې دا هغه لاړ شي غلطو لاسو له نو د دې شیزونو خیال چې دی دا لازم ساتئ د پی ټي ای د طرفه میسج راغلو ما چې ستاسو سره شیر کړم تاسو راولئ مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته هم ور ورسي